حجی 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ احزاب آیت نمبر 20 یوشتم سپارہ یحسبون الاحزاب گمان کو اغدلی دا کفارو لم یذهبو چن بدی دی بغیر د جنگنا ذکر دی راغلی پا دی اراده بندیو چه نعوذ باللہ پیغمبر علیہ السلام جے کم دن اغا مرتبی د شہادت تبرسو مسلمانان بختمو وید دین بغیر بنزوقا وَإِيَّاتِ الْأَحْزَابُ کچر تراشدی سقا احزاب دا ڈلی یودو خوخیدی لو انہم کچر تویدی سابادون فی الاعراب یسیدون کی پبانڈو کی مطلب تینا دے کنا چه منافقان پا مدینہ منورہ کی چه کل دی تپتاو لگی رچی دی کفارو دا لخکر رالی دا مدینی منورین چاپیر محاصرہ اکلا کنا ندی بیا پا دی خپل پا مدینہ منورہ کی پا دی موجود گئی بندیم خفوقا اگا دا بزدلی انتہاونو لو انہم کچرتوی دی بادونا اسیدون کی فی العراب پبانڈو کی یسألونا تپوس کی دی عن انبائکم دا خبرون دا دیناب ولو کانو فیکم کچرتوی دا منافقان ستاسو دا ڈلینا ما قاتلون جنگ بینو کر الا قلیلا مگر لگ سچل بو یریدل او دا بزدلی دا وجر جی کمدر دی بنور مسلمانان بے حمزان سارا دا جہاد دا من کڑیو خوا لقد پتا کی سراکانو لکم ساسو دا پارا پی رسول اللہ پا اخلاق و پا افعالو دا پیغمبر دا اللہ تعالیٰ کی اسوة حسنة اغا بہترین اقتداب لمن دا پار دا چا کان چیوی دے یرجو اللہ امید درن کے دردا دا اللہ تعالیٰ والیوم الاخر او دورت دا آخرت وذکر اللہ یادی اللہ تعالیٰ لرا کثیرن پیادور دیرو سراب نو ربط تو رکو دا مخ کی رکو سردا دے کہ پا مخ کی رکو کی مضمون دا توحید او پا دی رکو کی مضمون دا رسالت ذکر کی گی خجی لما ارکل چی رعا المؤمنون چولد المؤمنانو الاحزاب ڈلی پسکی فغضو احزاب کی نو دا مسلمانان ذکر دی نمک کی دا منافقانو حال ذکر شو چی منافقانو کلد دی کفارو دا لخکری اولی دی کنا چی 12,000 لخکری راغلی وی او دا طول سرا خد جنگی سازو سامان برابرو او طول دا قص کرو چی ترکمی پوری مونگ دا دی مسلمانانو نخپل اغمخکینی او رستونی طول حسابو مسرنی کرے کنا وی دا مدینی منورین بزونا نو پا دک کٹیم کی دا مکی دا کفار تعداد 12,000 دے او پا مدینہ منورہ کی چی طول کم مسلمانان اسیدل کنا دا اغی تعداد 3,000 سمرا 3,000 نو دا 3,000 پا مقابلہ کی دا 12,000 دے کم دے مقابل لاغلی دی نو منافقان دا خوب ازدلو دا اللہ دا پیغمبر پا وعدو بندے دا دی سکار نو کا تکشو جی دا اللہ دا پیغمبر وعدی دا دی تا اسی گپ خکاری دی حالانکہ اللہ ورطویلو چی مدد دا اللہ برازی دا اللہ پیغمبر ویلو چی دا اللہ نصرت پرازی خدا غین باوجود دخ کا خلق پا دی خپل خبر بندی ٹنگ پاتی نشوخا نو دا منافقانو دا مومنانو سحالو نو اللہ عدل تکی دا اغی تذکرہ کئی خوا ولما را المؤمنون ارکل چولد المؤمنان والاحزاب دا لخکر دی کفارو نو قالون اویل دی هذا دا ما اغسدی وعدن اللہ چی وعدہ کرد منصر اللہ تعالی ورسول پیغمبر دا اللہ تعالی وصدق اللہ رختیا ویلی دی اللہ تعالی ورسول پیغمبر دا اللہ تعالی وما زادوهم زیاد نکدی لرلیدلو دی کفارو الا ایمانا مگر یقین و تسلیم و تابیداری کول حکم دا پیغمبر دا اللہ تعالی سچلو دا اللہ دا حکم منولو تا فوری طور تیار جوخا من المؤمنین آبادی دا مومنان رجال دا سی خلق تی صدقو چی رختیا کردی دی ما اغوادی لرعاہد اللہ چی وادے کردی دا اللہ تعالی سراب
علیه پدی باندې پمنهم پس بعض ردینا مناسوکتی قضا چی پورا کړی دا ونحبه اغا نظر خپل مطلب تنسده حضرت حمزه سید الشهدا کا اغا بوی وی کچا تسجی کمنر حق دی دشمن پا مقابله کی ادریدم کنا وی سبیم وی تر اغی پوری بچه ناسلم تر کمی پوری چه مرتبه د شهادت تا انرسم کا ومنهم وبادر دینا من آسوکتی انتظرو چه انتظار کئی لکسوکو حضرت طلحہ او حضرت عثمان وغیرہ وما بدلو نبدلی دعوادی خپل را تبدیلا پا بدلولو سراب لیجزی اللہ الصادقین دا چه بدلی ورکی اللہ تعالی رختین خلقتا بصدقهم پا سبب در اختیاوینا دی ویعذب المنافقین دا چه عذاب ورکی اللہ تعالی منافقانو تا انشاء کچرتا وغاڑی او یتوب علیہم یا چی توفیق دا توبی ورکی دیتا ان اللہ بشک اللہ تعالی کانا دے غفورا بخون کے رحیما رحم کون کے ورد اللہ الذین واپس قل اللہ تعالی خلق لرا کفرو چی کافران شو بغیدهم سرد غسید دینا لم ینالو نو رسید لدیتا خیرا سخیر مطلب اس قسم سفائدہ ورطا ملاو نشوقا علماء کرام ذکر کئی گنا صحابہ کرامو پدی غزوہ احزاب کی یوسو جاسوسانی نیسلیو کا یوسو جاسوسانی نیسلیو نو پیغمبر علیہ السلام تا چکل دی اگر پیش شو کنا نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تاوی وی تاسو سور خلقی نو دی وطوی سیب منگ دا پتا نشتے نو پیغمبر علیہ السلام تاوی وی سمر اوخان علالوی پٹیم بندی ٹھیک شوا سمر اوخان علالوی نو دی وطوی سیب لس یا دولس دا اوخان جے کمدن حقمون علالو دا خوراک دا پارا نو پیغمبر علیہ السلام متوی کنا وی دا دی تعداد لس زرو یا دا دولس زرو نصیبا وی ندیخا لس دولس زرو وی جے کمدن حق دی تعداد دی دا علماء کرام ذکر کئی کنا وی پیغمبر علیہ السلام دا دی اوخ دا دی زبحکون نا اندازہ دا لگولا چگینی دا دی تعدادو یا 10,000 دی یا 12,000 دیخا ٹھیک شو جی نو علماء کرام ذکر کئی صحابہ کرامو بازی صحابو گورے پدی کی جے کمدن حق دا اعلا اگا دا بہادری او جو شجاعت نمونی پیش کری دیکھا خجیب کم دے جی وَكَفَ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ کافی دے اللہ تعالیٰ دا پار دا مومنان والقتال جنگ کون کے جیسے چلیو کو بے ارسال الریح والملائکہ اواغانی رولی گلی او فرشتی رولی گلی وَكَانَ اللَّهُ دے دا اللہ تعالیٰ قویاً زور ورادی دا غالب وانزل الذین نازل کرا خلق لرا ظاہروہم چی مددی کڑو دا چا دا دخ کی کفارو من اہل الكتاب دے لکتابنا من سیاسیہم دا چانا دا قلاغانو دا دینا وقذفا اوائچو فی قلوب پڑھن دیکیا روبا یاری لرا مطلب تینا یہود دا بنو قریظہ دیخوا فریقا یوڑلا تقتلونا قتلول تاسو وتعصرونا قید کیچول تاسو فریقا یوڑلی لرا وعورسکم او درک تاسو تعرضهم غزمک ددئی ودیارهم وکورون ددئی واموالهم مالون ددئی وعرضن غزمکی لم تطعوها تاسو قدمون نوی خودی پدی باندے مطلب تنسدے دا پارس او دروم اغزمکی خواب وکان اللہ دید اللہ تعالی علا کل شین پاری او سیز باندی قدیر قدرت لرن کے یا ایوہ النبی اے پیغمبر علیہ السلام قل اوائت لی ازواجکا بی بیان اقبلو تدی ان کنتننا کچرتی تاسو تردن الحیات الدنیا ارادہ لرن کی دا جوندری دنیا وزینتها او دا زیب و زینت تدی نفتعالینا پسرات لکی تاسو امتعکننا متعبدرکم تاسو تا وصرحکننا او سبکو رخصت پکو تاسو لرا سراحا جمیلا پر رخصتو لخستو سراب نو علماء کرام ذکر کئی پیغمبر علیہ السلام تا امہات المومنین چکم دے کنا درخواست ورتو کو وی اید اللہ حبیبا وی اس کو وی دے اسلام معاشی لحاظ لغن تکی خشوے دے وی منگلہ دے لغن تکی پا دے نفقہ کی اضافہ اکڑے شیخا منگلہ دے نفقہ لغن تکی پراح اکڑے شی پیغمبر علیہ السلام پا دے خبر بندی خفشو او علماء ذکر کئی کنا پیغمبر علیہ السلام وی تقریباً 28 یا 29 ردی پل کورتے تشریف نظر اوڑے خواہ اگر دا خفگان اظہاری کرے دے
د خفګان اظهار یې کړی دی چې د پیغمبر په کور کې چې کوم دی هغوی د دنیا د تنعماتو د آسایشاتو د هغې طلب کوي، حالانکې دا کور خو د خلقو دپاره یو نمونه ده. دی له پکار دا دي چې دی دې څه کوي، دی دې چې کوم دی څنګه طریقه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې را روانه ده که نه، بس په هغې باندې دی گزاره کوي، په هغې باندې دی ټیم تېروي. ښه ٹھیک شو جی. نو اللہ تعالیٰ دلتا کی پیغمبر علیہ السلام بیویانو تا امہات المومنون تا خطاب کئی. خواہ وَإِن كُنْتُنَّا كَچَرْتِي تاسو تُرِدْنَ اللَّهِ ارادہ لرنکی دا محبت تا اللہ تعالیٰ ورسولو دا رسول دا اللہ تعالیٰ والدار الآخرت و سعادت دا آخرت، نو فإن اللہ پس بے شکد اللہ تعالیٰ چرے اعدہ تیار کردے للمحسناتی دا پارد نیکو کار من کنن تاسونا اجرن عظیمہ لوی اجر. یا نساء النبی بیبیانو دا پیغمبر من آسو کیا تی چراتل اکرل من کنن تاسونا بفاحشت پا گناہ سرا مبینت خکاراب یضاعف لها العذاب ندو چن بورکڑی شدیت عذاب ضعفینی پا دو چن سراب وکان ذالک دے داکار علی اللہ پا اللہ تعالی بند یتیرہ دیر زیاد آسان دا تاسو تا دا دو چن سزا در کول اللہ تعالی تا سگران ندا ذکر دا اللہ تا دا خپل پیغمبر دا زیاد محبوب دے خواب. ومن یقنط آسو کتابی داری کئی من کن تاسونا للہ دا پارا دا اللہ تعالی ورسولی دا پیغمبر دا اللہ تعالی وتعمل صالحا وعمل کوینیک نوتحان وربکم ہم دی تاجرہا اجر دی مرتینی دوچن واعتدنا تیار کرد منگا لہا دی دا پارا رزقا کریم آغا رزق عزت من چس چل بئی اگا مرتبی پا جنت کی اللہ باورت دا پیغمبر علیہ السلام اگا صحبت ور نصیب کی. خواہ ذکر روایت کے راضی کنا وہی دنیا کی چے کم بی بی دا کم خاون پا نکاح کی وفات شوی کنا نو پا قیامت کی با پا جنت کی با دا اق کی خاون سر را یوزائی. خواہ ٹھیک شوا اگواریات ساتھی چے دا کم خاون پا نکاح کی دا وفات شوی. خواہ پوئی گئی تاسو چے دا کم پا نکاح کی وفات شوی دا وفات په ټیم کې چې د دې کم خاون سره رشته د ازدواج وکړه نو په جنت کې به د هغې سره بس اعتراض تاسو ختم شو. پوه شوي تاسو؟ ها جی ښه جی کوم دی جی یا نساء النبی بیبیان دا پیغمبر لستنانی تاسو کا احد من النساء پشاند نور زنانو ان اتقیتنا کچرتیری گی تاسو دا اللہ تعالینا نو فلا تغضانا پس نرمی مکوی تاسو بالقول پا خبر سرا پیتمع الذی پس تمام پیدا شد اغا نارینا فی قلبه چی پرلد دکی مرض منافقت تے وقلنا وی تاسو قولا معروفا خبر قسطاب البعید عن الریبتی دا سی خبر کوئی چی دیو انسان پا دیزلک تمنا پیدا کیگی ندلتا کہ اللہ تعالی قانون دا پار دا اصلاح معاشری ذکر کئی. خواہ چیک برے سے دے دا زنانا کچرتا بقدر ضرورت دا دے کمدر حق دا نامحرم سارا خبری کئی ہم نسنگ با کئی دا سی با کئی کنا چی پا اغی کی با دا سخت لہجہ استعمالی. خواہ سخت لہجہ لکا مثال بدرکم یو سڑے رالے دروازہ ڈبئی یو ځلې وډبوله بیا یې وډبوله بیا یې وډبوله ادیا سم بې شرمه دی خوځي نه ښه بس دقسې ولاړ دی نو ٹھیک شوه نو دا چې کوم هغه ده په دروازه راایښي دي کور کې څوک نور شته نه چې ولا جواب ورکړي نو شریعت اسلامي دغې زنانه ته جواب ورکوي چې ته به څه کې هغه سخته لهجه کې به تې تپوس کوې چې څوک یې ٹھیک شوا. نو علماء کرام ذکر کئی کنا وی که دغه سڑے دیکھ لغن تکم پسڑی تو پوئی گی کنا دے با پوئی شکر دویم تپوس کوم نو را پسی غزار کئی خواہ سخت خبر سخت لہجہ او کچتا دا تپوس کئیم کنا ندا سی پا نرم انداز کی با تپوس نکی چی سو کی سلر آگلے اگا خونیشتا کور کی اس دا نرم انداز بنوئی خواہ لیکن پا نرم انداز کی دا دے انسان مزاج دا دے کنا چی نرمی نا دے خام خواہ اگی طرف تا دا اگا میلان پیدا کی خواہ نا نرم الفاظ بنے استعمالی سخت لہجہ دومرا کنا چی دے دا دوے میں خبری جراتو منکڑی شی خجیب.
وقرنا کلک اوسیږي تاسو فی بیوتکن فکورن خپلو کې ولا تبرجنا زینت مکوي تاسو تبرج الجاهلیت الاولى پشان د هغه زینت جاهلیت مخکینی واقمنا الصلاة قائموي مزل رواتین الزکات زکات ورکوي واطعنا الله تابعداري کوي د الله تعالی او رسول او د پیغمبر د الله تعالی انما بشک خبر دادا یرید الله اراد لري الله تعالی ليذهب عنكم الرجس دا چری کړه تاسو نه عذاب اهل البيت کور والو د پیغمبر او طهرکم دا چې پاکی تاسو لرا تطهیرا پاکولو سرا واسکرنا یادوی تاسو معاصی اطلاع چلوستے شی فی بیوتکن فکورن اخپلو کی من آیات اللہ دایتنو دا اللہ تعالینا والحکمتی او حکمت نا مطلب اقوال دا پیغمبر علیہ السلام نو دا کور دا دن دا زندگی دستورم در تبیانی تھا چی پکو زنانا با پکور کی دن نہیں زنانه به بغیر د ضرورت نه د کمنر حق د کور نه نوځي خو ضرورت دا نه دی چې ګنې خامخا کاکا په کور کې ناستی او زنانه چې کمنر حق لګي په بازار کې سوداګانې کوي اکثر چې کمنر حق نارینا هغه په کور کې ناستی او زنانه چې کمنر حق لګي په بازارونو کې سوداګانې کوي او بیا داسې خو معتبر خلق چې ځان تسوي هغه چې کمنر حق دغه پروګرامینو کوشش پکار دی اسلام منتداوي چې ګوره تاسو خپل خځې په خپل کورونو کې کلکې کینوي خځې کم دی جی واسکرنا نو په کور کې بدن نه دی نو چې کور کې ناستی کنه نو غیبت په نه کوي په کور کې چې ناستی کنه نو نور دې کمنر حق په نور فضولیاتو په لهویاتو کې بنی لګیا د الله ذکر بکوي د قرآن مجید تلاوت بکوي او بیا د علم و عرفان خبرې بکوي او علماء کرام ذکر کوي کنه وایي د کور دننه ماحول چې کم دنه هغه به دیني جوړوي ٹھیک شوا د کور دننه ماحول په کور کې دننه بم چې کم نه هغه د حیا د پردي او د عزت ټیم به تیری دا نه چې په کور کې دننه چې کم دی کنه دوپټه په سر باندې بالکل په سوګن نه پرېږدي او د کور دننه چې کم ژوند دی کنه نو بس چېرته چې کم نه هغه په دې ارامتوبونو باندې په دې ډمتوبونو باندې او په نورو په دې غیبتونو باندې په دې باندې به په کور کې دننه ټیم نه تیری ٹھیک شو جی کور کی بجے کمنر حق دینی ماحول بقائمی ان اللہ بے شکد اللہ تعالی کان دی لطیفا باریک بن خبیرہ خبردار ان المسلمین بے شکد مسلمانان نارینا والمسلمات مسلمانان زنانا والمؤمنین مومنان سڑی والمؤمنات مومن خدی والقانتین حکم منون کی دا اللہ تعالی نارینا والقانتات او حکم منون کی دا اللہ زنانا والصادقین رختنی خلق پا ایمان کی نارینا والصادقات رختنی زنانا والصابرین صبر کون کی نارینا پا مشقت عبادت کی والصابرات صبر کون کی زنانا والخاشعین یریدن کی عاجزی کون کی نارینا والخاشعات عاجزی کون کی زنانا والمتصدقین صدق ورکون کی نارینا والمتصدقات صدق ورکون کی زنانا والصائمین روجدار نارینا والصائمات او روجدار دنانا والحافظین حفاظت کون کی نارینا فروجم دخپل شرمگاؤنو والحافظات حفاظت کون کی زنانا والذاکرین اللہ یادون کی اللہ تعالی لرا کثیرا فیادول دیر سرا والذاکرات او ذکر کون کی زنانا اعد اللہ تیار کرد اللہ تعالی لهم دگر پارا مغفرتا بخنا و اجر عظیما لوی اجر وما کان لمؤمن ندی مناسب دا پار دیو مومن سڑی ولا مؤمنتین او دیو مومن زنانا اذا قضى الله ورکلت پیسلو کی اللہ تعالی ورسوله پیغمبر دا اللہ تعالی امرن دیوکار ان یکون لهم الخیرتو دا چوی دی دا پار اختیار من امرهم خلاف دا حکم دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبرنا ومن یعص اللہ واچا چنا فرمانی اکرد اللہ تعالی ورسولو دا پیغمبر دا اللہ تعالی نفقد پتاکیک سراب ضلا گمراہ چدے ضلالا مبینا پا گمراہ اخکار سرا
وَإِسْتَقُولُ وَرْكَلَتِ اُوِيْتَا لِلَّذِي اَيْكَسْتَا اَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ چه نام کرو اللہ تعالیٰ پد باندے چه سوکو زید ابن حارثو چه اسلامی و تور کرو ایمانی و تور کرو وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ تا انعام کرو پد باندے امسک علیکا ایسارک اخپل دان تخاذو جکا بی بستاب واتق اللہ یریگد اللہ تعالیٰ نا وتخفی پٹولتا پی نفسکا پنفس پکی معاص اللہ چه اللہ تعالیٰ مبدیہی اخکارک ان کے ودیل راب چس چلو کہ اللہ تعالیٰ با دقا زینب بنت جحش سربستا نکاح کئی خواہ علماء ذکر کئی پیغمبر علیہ السلام دی حضرت زید ابن حارثہ دا نکاح کرو دا خپل پپو دلور سرا دا زینب بنت جحش سرقا نو دا زینب بنت جحش نکاح جے کد سر شوے ہو کنا نو علماء کرام ذکر کئی وی دا دی اگا جوڑ را نغلے خواہ نو چی جوڑ را نغلے کنا نو حضرت زید ابن حارثہ رو لگی دو سچلے کو پیغمبر علیہ السلام سخبا بار بار را لے چی دا اللہ پیغمبر کورنے جون جی کم دنا اگا دیر خن دے کورنے زندگی جی کم دنا اگا خن دے نو پیغمبر علیہ السلام بہتا بار بار بے چی سو کا دا خپل رشتے خیالو ساتا خو چی کل اگا خبر دا حد نا تیر وطا کنا نو حضرت زید ابن حارثہ رو لگی دو سچلے کو طلاقی ورکا نو طلاقی ورکو نو علماء کرام ذکر کئی پیغمبر علیہ السلام دستور او طریقہ بدا وکنا نو چی کلا با دا زینب بنت جحش تکور تداخلی دو نو دروازہ بے اٹھا کولا و اجازت پہ اغختو نو پا دق کرز بندی سو پیغمبر علیہ السلام بغیر دا اجازتنا دروازہ کولا اکلا و دی کور تا ور داخل شو نو حضرت زینب بنت جحش وی کنا بیماوی چی دا اللہ پیغمبر خو چرت دا سکار ندے کھڑے معلومی گی دا چرت دا اللہ دا طرف نورتس حکم راگلے دیکھا وی حضور رالے بیما تیوی چی یا زینب بنت جحش اللہ ستان نکاح جی کمدن حغما سرپ دی اسمانونو کی تڑلے دیکھا پوئی گئی تاسو خجی ندق مضمون دلتا ذکر کی گی وَتُخْفِي پٹولتا پی نفسکا پنفسا کی مع خبرا اللہ چی اللہ تعالی مبدیخ کارکا ان کی ادیل راب وتخش الناسا یریدی تملامت یاد خلقنا واللہ اللہ تعالی چی حق دیت حق دار دین تخشاہو دا چی تو یریگی دی اللہ ناب پلما قضا پس ہر کل چی پورکو زید حضرت زید من حاد دی زینب بنت جحشنا وطرن اغیق بالحاجت لراب سچلیو کو قطع بطلاقها طلاقی وطا ورکو زوجناکها پنکا سر درکلمونگ دا زینب بنت جحشتاتا لکی لا یکونا دا پارد دی چنشی موجود علی المومنین پا مومنان باندی حرجن سملامتیا فی ادواج ادعیاهم پنکا کولو دخپن متبناگانو دا بیبیانو سراب اذا قضو ارکل چی پورشی اذا قضو ارکل چی پورکی منہن دا دینا وطرن اغخ بالحاجت لراب چی سچلوشی بموت او طلاق او فسح نکاحی دا یو سڑے وفات شی کنا یا والا طلاق ورکی یا نکاح پسح شی نو علماء کرام ذکر کئی کنا وی دا زنانا نکاح با علد بل ناری نسر جائز وی چکل دا دی دریو خبرنا یو راشی خوا یو خبر صدا یا ورط دا خپل خاون طلاق ورکی یا دو چی دا خاون وفات شی یا دای چی دا خضی او دا خاون پا مابین کے پسح دا نکاح راشی خوا ٹھیک شو جی اگر دا نکاح چی کم عقد بھی اگر ختم شی وکان امر اللہ حکم دا اللہ تعالی مفعولا کی دن کے ما کان علی النبی پا پیغمبر باندے من حرج سعار فیما پاس کے فرض اللہ چی رخصت ورکر دے اللہ تعالی لودتا سنت اللہ حکم دا اللہ تعالی دے پی الذین پائے خلقو کے خلو چی تیر شوی من قبل مخیر دینا لکہ دی با اعتراضات کول کنا پیغمبر علیہ السلام دا دمر دیر نکاو دا کڑی دی نگوریت ساتھی دا پیغمبر علیہ السلام چی کم دی کنا یعولس بی بیانے بی سمرا یعولس نو پیغمبر علیہ السلام چی کل دا دنیا نا پردہ فرمائی لکنا نو پدخ کی چی کم دن حقا نہ جوندی بی سمرا نہ دو پکی چی کم دن حق وفات شوی بی خواہ ٹھیک شو جی کم دی جی نو دای با اعتراض کو چې پیغمبر علیہ السلام دا دمرا ډیر نکاونه ډیر بیبیانی ولی کړی دي
نو ګوریت ساتي یو دا دومره ډیر نکاحونه کول اجازت الله پیغمبر علیه السلام ته ورکړو د عام مسلمان د پاره ګورې صرف د څلورو نکاحونو کولو اجازت الله ورکړی دی د څلورو نه سیوا نه د څلورو نه سیوا نه ٹھیک شو جی او بل خبره پکې دا ده وی دا کثرت نکاحونه کول وی دا خو صرف خاصیت ته پیغمبر علیه السلام نه دی د دې نه مخکې انبیاء هم ګوره ډېر نکاحونه کړي دي د حضرت سلیمان علیه السلام وی سوي وی 1000 بیبیانې وي 1000 بیبیانې وي د حضرت سلیمان علیه السلام د حضرت ابراهیم علیه السلام وی 4 بیبیانې وي دقسې چې کم دی که نه د ډېرو انبیاو پکې هغه ډېر نکاحونه کړي وو ٹھیک شو جی وکان امر الله د حکم د الله تعالی قدرا مقرر کړی شوی مقدورا کیدونکې الذين خلق يبلغون چې رسي رسالات الله احکامات الله تعالی ويخشونه يريږي د الله تعالی نه ولا يخشون ان يريږي احدا دیو کس نه الا الله مگر دیو الله تعالی نه وکفا بالله کافی دی الله تعالی حسیبا نگهبانی کوونکې ما کان محمد ند محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ابا احد من رجالکم پلار په یو ستاسو د نارینهو کې ولکن رسول الله لیکن پیغمبر د الله تعالی دی وکان الله وخاتم النبیین او ختمون کے سلسلی د نبوت لره د سده اخیرنی پیغمبر دی وکان الله د الله تعالی بكل شیء پر یو چیز باندې علیم خبردار یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو اذکروا الله یادوی الله تعالی لرا ذکرا کثیرا پیادول ډیرو سره وسبحوه تسبیح بیانوی تاسو د دی الله تعالی بکرتن په وخت سبا کې او اصیلا په وخت بیگا کی نو ربط صورت تمق کی صورت سردا دے کنا چی پمق کی صورت کی بیان دا اسوہ رسول اوشو نا پدیرو کو کی ہم بیان دا اسوہ رسول کی چی پیغمبر علیہ السلام دا طریقہ دا امت تا پارا رحمت تے دا پیغمبر علیہ السلام اخلاق دا امت تا پارا رحمت تے هو الذي الله تعالی آذات تے یصلی علیکم چی رحم نازلی پتا سمان دیو ملائکتو فرشتی دا اللہ تعالی لیخرجکم دا چی باسی تاسو لرا من الظلمات دا تیارو دا کفرنا الى النوری نور دی ایمان طرف تاب وکان بالمؤمنین دا اللہ تعالی پا دی مومنانو باندی رحیما رحم کون کے تحیتم تحیت دی یوما پاورد یلقونه چی ملاقات پکی دی اللہ تعالی سلام سلامتی بئی وعد لهم تیار کر دی اللہ تعالی دا پار دی مومنانو اجرن کریم اغا اجر عزت من یا ایوہ النبی اے پیغمبر علیہ السلام ان ارسلناکا بے شک منگرہ لے گرے تعالی را شاہدن گواہی کون کے و مبشرن خوشخبری ور کون کے و نذیر نو یرون کے چسسو کی دا خپل قام قبیل دی او یریقا وداعین الاللہ بلن کتابداری دا اللہ تعالیٰ تا بإذنہی پا حکم دا اللہ تعالیٰ سراب وثراجا منیرا او دیوا روخانا پا نزول دا قرآن سرا قرآن میں در تدرک چدا یو واضح دیوا دا خوا وبشر المؤمنین ذیر ورک مومنانو تاب بأن لهم دا چر دی دا پارا من اللہ دا جانب دا اللہ تعالیٰ فضلا کبیرا دیر لئی فضل دے ولا تطع الکافرین تتابداری مکو دا کافرانو والمنافقین او دا منافقانو وضع عذاهم او سو پروا مکو دا خبرو دا دی وتوکل علی اللہ بروشک و پدات اللہ تعالی وکفا باللہ کافی دے اللہ تعالی وکیلا کارساز یا ایوہ الذین آمنوا اے مومنانو اذا نکحتم المؤمنات ارکل چتاسو نکونو قید مومنات زنانو سرا ثم طلقتموهن بیا طلاق ورکوی تاسو دیتا من قبل ان تمسوهن مقید لاس لگول استاسونا فما لکم پس نشتر پتاسو باندی علیہن پدق زنانو باندی من عدت سعدت تعتدونها چی عدت پتیری دی نما در طویلیو چی دا عدت حکمت دا دی کنا کسی چلو چی دا دی انسان دا نسب محفوظ ای خواہ نو شریعت اسلامی حکم کرده دی چی دا کمی زنانا نکاح چی کم دی دا یو نارینا سر شوی او دا دخ کی نارینا او دا دخ کی زنانا پا مابین کی خلوت صحیحہ راغلی وی خواہ خلوت صحیحہ دی طویل کی گی چی سی دکا
نارینه او زنانه په یو داسې ماحول کې په یو داسې مقام کې چې کمدنه دی یوازې شوي چې هلته کې د بل چا چې کمدنه هغه د راتلو څه امکان نه د بل چا د راتلو څه امکان پکې نه نو دغه کې ته په اصطلاح د شریعت کې خلوت صحیحه ویل کېږي نو چې دغه خلوت صحیحه راغلی دی که نه نو بیا په خاوند باندې مهر کامل لازم دی او په دې ښځه باندې د خپل خاوند د طرف نه عدت تېرول چې کمدنه هغه دا لازم دی ښه ٹھیک شوه جي خو ما درته ووایي چې په شرط دی چې خلوت صحیحه راغلی خو که خلوت صحیحه نه راغلی نو په خاوند باندې پوره مهر نشته او په ښځه باندې عدت تېرول نشته ٹھیک شو جي او جي بس خلوت صحیحه دي په دغې کې هر سره حلل ښه جي کم دی ومتعوهن متعور کوي تاسو دیتا وصرحوهن اخلاص کی تاسو دی لرا صراحا جمیلا پخلاصولو خستو سرقا یا ایها النبی اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ان بشک مونچیو احللنا لك حلال کړی استا د پارا ازواجک اللاتی بیان استا اغا نکونک والاغا اتیتو دورهن چې ورکوي ته دی تمهرون دی وما ملکت یمینک چې مالکان میلاسون استا مطلب تنسدی حضرت صفیه او حضرت جویریه دا دواړه چې کمنر هغه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سوي وینځي ښه خجی مما دا آسنا پاک آفا اللہ علیکا چی در کردی اللہ تعالی تاتا وبنات عمکا اولون دو ترستا وبنات عماتکا اولون دو پپوگانستا وبنات خالکا اولون دو ماماگانستا وبنات خالاتکا اولون دو ماسیگانستا اللاتی آغا حاجرنا ماکا چی اجرت تکلتا سرا وامرأتا مؤمنتا او اغا مؤمن زنانا ان وحبت نفسها کچار تحبا کئی خپل نفس لرا للنبی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تبغیر د مہرنا ان اراد النبی کچار تیرادو شیر پیغمبر ایسن کی حدا چنے کو کی دقی بی شراب خالصتا لک دا خالص استاد پر من دون المؤمنین ما سوا د مومناننا قد پتا کی سرا علمنا علم دے منتما سفردنا چ مقرر کړل تاسو علیہم پدیبان فی ازواجهم بحق د ابیان ددی کی وما ملکت ایمانهما چ مالکان ملاسون ددی لکی لا یکون د فرض چ نشی موجود علی کا پتا بارندی حرج ستنگی وکان اللہ دید اللہ تعالی غفور الرحیم بخون کے ورحم کون کے علماء کرام ذکر کی ویدل تک اللہ تعالی سلور انواع ذکر کرلخا سلور انواع ازواجک اللاتی آتیت اجورهن رنبے قسم دخ کرے دویم وما ملکت یمینوکا چکمی وینزی دی اغا دریم قسم وبنات عمکا چکمی بیان دا سیدی چی اغی سرا نکاح کول چې کمدن حقا جائز دی او سلورم اغا کچرت یو مومن زنانا بذات خود پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سره نکاح کول غواړي نو الله پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام توی چې دغه سلور اقسام خاص دي ستاده پاره خجی کم دی جی ترجی موقر کا من آچال را تشاو چه اغواری تمنهن ناد دیناب و تؤوی الیکا رانزدیک وقبل وان سخا من آچال را تشاو چه اغواری تو ومن ابتغیتا وغا چه لٹیتا من من دا آچاناب غذلتا چسکے لرکی فلا جناحا پس نشتر سگنا علی کا پتا باندی نو علماء کرام ذکر کئی وید دی آیت ندا مسئلہ ثابت شوکنا چه پیغمبر علیہ السلام باندی اگا مساوات کول چه کمدن اگا دا ضروری نوخا پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالی اختیار ورکڑیو چه کمی بی بی سرا پیغمبر علیہ السلام جے کمدن حق وقتی رول غواړي او کمی لٹیم نور کول غواړي د دین علاوه په نور مسلمانانو باندې عدل او انصاف کول غره دا ضروری دی دا ضروری دی علماء کرام ذکر کوي کنه سو پیغمبر علیہ السلام اراده وکړه چې سو کی د حضرت سودا بنت زمعه چې کم ده کنه دې سره خپل رشتہ د ازدواج ختم کی ٹھیک شوا نو دیتا چه کلا پتا ولگی را کنا نو پیغمبر علیہ السلام توی اید اللہ پیغمبر وی دخپل رشتی ازدواج نمی موباسا ما دخپل اسی چه کم نمبر دے نو اغمی چاہتا ورکڑے دے حضرت عائشی صدیقی تمی ورکڑے دے خواہ کم دے جی
ذالک دا ادنا دیا تنزیدا ان تقر اعینهن دا چی یقین سترګې لدی ولا یحزن او غم نکی ولا یرضینا خوشحالیږي دی بما پاسو آتیتهن چې ورکې تریتا کلهن طول تو الله الله تعالی یعلم خبردار دے ما پاس فی قلوبکم چی بڑون استاسو کی دی وکان اللہ دے دا اللہ تعالی علیما علم لرن کے حکیم حکمت والذات لا یحل لک النساء حلال نستاسو دا پار نکاح کول بی بیانو سرا من بعدو ما سوا دے دقی سلور اقسامنا ولا او ندا خبران تبدلا دا چی بدلونو کی بہن پدی سرا من ازواجن دے بی بیانونا ولو عجبکو حسنهن گر کجر تتعجب کی غردی تالرا حسن دی الا مگر ما سملکت یمینو کاچ مالکانی بلا سنستا وکان اللہ دے دا اللہ تعالی علا کل شین پاری او چیز ماننی رقیبا نگہبانی کون کے یا ایو الذین آمنوا اے مومنانو لا تدخلوا مداخلے گی تاسو بیوت النبی کور دا پیغمبر تا الا مگر ایودنا دا چی اجازت ٹکڑیشی لکم تاسو تاب الا طعام دا پار دروٹی غیر ناظرین اناہونی انتظار کون کی دا پخیدو دی چسوی دعوت تر توجه کنا نو بس داسې مکو چې ته سم د بولا بانګ مار ورته لړ شي ابس پیدي اوچتې کړي ابس ترمس نه چې کمنر پیالې ډکې او ته شي اخیخ پیدي اوچتې کړي داسې نه مطلب دا دی کنا یو سړی هغه چې کمنر هغه تا ته دعوت درک کنا نو بیا ته چې کمنر هغه بس صرف هغه چې کم وقت مخصوص ته په هغې کې لړ شه روټۍ اخرى بس رازا انتظار مکو کا اچھے کل روٹی اخری کنا نو بیا گپ تم مکینا لکہ اکثر خلق پکیناستی کنا نو بیا سم تر مازیگر تر ماقام پوری بس پیوچا دھکڑی اب بس دو دری دری جی کمنر ڈلے ڈلے ناستی حالانکہ اسلام وی بس تا تا دعوت روٹی اشو اخرى راپا سو رازا بس رازا بیا جی کمنر حقدا سے چار چاپیرا اغلوخو تمگورا چار چاپیرا خلقو تمگورا چی بس تجی کمنر حق خگپ دی شروع کری او بس خپری پخپاڑولی بس ترماس کتن ورطناستی خوا ٹھیک شبا ولیکن لیکن اذا دعیتم ارکل چراو بلل شیتاسو نفدخلو داخل شیتاسو فاذا طعمتم ارکل چ خوراکو کیتاسو نفنتشرو خوار شیتاسو ولا مستانسین مکینیتاسو پارام سرا لحدیث اند پار دا خبرو ان ذالکم بشکد ای سارے دلستاسو کان دی یؤذی النبی تکلیف ورکون کی پیغمبر علیہ السلام تاب پیستحی منکم پس حیا کی دا پیغمبر دا تاسونا علماء ذکر کی پیغمبر علیہ السلام دا بی بی ام حبیبہ سرا نکاح شویو نو پیغمبر علیہ السلام ولیمہ ورکولا خوا نو ولیمہ گورے پر نکاح کے ورکول سنت تی خو گورے ولیمہ داندا چی تا جی کمدن حقا پکی میخی علالی کی ولیمہ داندا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی کہنا چی اولم ولو بشاتن ولیمہ ورکا اگر کچرتسی پیو چیلی سرولی نیخا مطلب چې څومره ستا وسته کنه نو بس ته هغه مناسب ولیمه ورکا او بهترین نکاح غوړې ستوي بهترین نکاح غوړې دا نه د چګری ته پکې لسمه خیالاله کی ته پکې دومه خیالاله کی ته پکې می خیالاله کی نه بهترین نکاح هغه دی پیغمبر علیہ السلام ارشاد فرمای وای چې پدې کې څومره پکې کم نه هغه مشقت کم وشي سمرا پکی مشاقت کم اوشی سمرا پکی بوجھ کم اوچت کڑی شی دا بہترین نکاح دیخوا نن خود خلقنا دا نکاحونا جی کم دن حقا دی خلقو دم را گران کڑی دی پا لکون روپی مہر ابل رستے کم دے یو زی کی یو نکاحو کنا یو نکاحو نو اگا نکاح ما چی نکاح تڑو نو ما تپوسو کو میں مہر بسومرئی مہر بسومرئی نو دا جنہی پلار آواز اکوی 40 لاکھ روپے دا با مہری سلویخ لاکھ روپئی دا بوی مہری میں نور ویجی 50 تولی وسونا جوڑی ٹھیک شو جی ورسارا نور جے کم شرائطو کنا اگا شرائط چے کم در حقا چے ورسارا رو رو دا کے ما اگی کاکا تمی قتل میں کاکا جوڑی خرسے پہ بالکل دا خود چې کچته دی سړی دی خزل چې کمدنه دا مہر ورکو نو دا خز د دق کی زکات د ورکول بیا پابند دا به زکات پر کوي د دی ښا او په دې خز باندې دا مہر چې دی خزی ته ملاو شنو بیا دا د دې مہر نه به دا زکات چې کمدنه دا به دا خز ور کوي بیا خپل چې ور کړی ول جی
ګوره جی چې دا زکات دغه مالیت ولا ورکو دې سره دغه مالیت موجود دی او دا مالیت په دې باندې کال تیر شنو بیا به الله زکات ورکوي خو که چېرته چې کمنر دغه د کال د تېرېدو نه مخکې دې چپه کړه که نه نو بیا پې نشته صحیح شو جی کم دی جی والله والله تعالی لا يستحي حیا نکي من الحق د بیانولو د حقنا واذا سالتموهن کله چې تاسو سوال کوي د دې بیانو د پیغمبر نامتان سامان فاسالوهن نو سوال کوي د دینا من وراء حجاب رستور پردینا د پردین رست ادریگا دانا چې پرده داسې ورواړي او د دې کور نظارې وکړي اکثر خلک داسې وکړي چې دروازه وډوي کنه نو دا پردم داسې کی دروازه کولاو کی داسې چار چاپیره پکې وګوري داسې به نه کوي ٹھیک شو جی نو بیا چې ته چې کمنر هغه دقسې دا سر وردننه کې نو د دې دروازې د ډبولو څه فایده رسیده ورده که نه بیا ورکړه ٹھیک شو جی کم دی جی ذالکم دا خبرات هرودیا د پاکیزه د لقلوبکم د پاره د زړونو ستاسو وقلوبهن او د پاره د زړونو د دی وما کان لکم ندی مناسب ستاسو د پاره ان توذو رسول الله دا چې تکلیف ورکوي تاسو پیغمبر د الله تعالی ته ولا ان او نه دا خبره تنکحو دا چې نکاحونه وکوي تاسو ازواجو بیبیانو د سره من بعد وروسته د وفات د پیغمبر نه ابدا همیشه د پاره ان ذالکم بشک دغه مذکورات کان د عند الله پنځ د الله تعالی عظیم ډېر جرم ان تبدو کچر تخکار کوي تاسو شیئن یوسید لرا او تخفوه یا پټوي دی لرا نو فإن الله پس بشکل الله تعالی کان دی بكل شین پر یوسید باندې علیم خبردار لا جناح نشتر سګون علین پدی باندې فی آبائهن پپلارانو ددی ولا ابنائهن او ند زامنو ددینا ولا اخوانهن او ندرونو ددینا ولا ابناء اخوانهن او ندرویرونو ددینا ولا ابناء اخواتهن او ندو خرایونو د دینا ولا نسائهن او ند زنانونا ولا اما ملکت ایمانهن او ند خادمانو چې مالکانی وي لا سنت دی واتقین الله دا چیریږي د الله تعالی نه نو کچته سوکي کچته د دغ کې خلق نه پرده اونشي کنه نو ګوریت ستي دا تمام محارم دی ګوري دا تمام هغه دي چې د دې سره نکاح نه کیږي ښا دا سره نکاح نه کیږي نو سره پلار دی رور دی سده خورای دی رواره دی اوس دای سره شریعت اسلامی چې کمنر هغه حکم کړی چې دای سره نکاح نه کیږي نو که د دای نه پرده اونشي نو څه خبره نه ده پوهیږئ تاسو کم دی وان الله بشک الله تعالی کان دی علی کل شین پر یوسید باندې شهیدا روبرو ان الله بشک الله تعالی وملائکته فرشتي د الله تعالی یصلون طلب د رحمت کی علی النبی په پیغمبر باندې یا ایها الذین آمنوا مؤمنانو صلوا علیه طلب د رحمت کی تاسو په پیغمبر باندې وسلموا سلامو کی تاسو تسلیما په سلام کول سره ان الذين بشکا خلق یودون الله چې تکلیف رسي الله تعالی ته ورسوله پیغمبر د الله تعالی ته لعنهم الله لعنت کړي الله تعالی په دې باندې په دنیا کې والآخرت په آخرت کې واعد لهم تیار کړي الله تعالی د دې لپاره عذاب مهین عذاب درسوي والذین خلق یؤذون المؤمنین چې تکلیف رسي مؤمنانو سړو ته والمؤمنات مؤمن خذتا بغیر مکتسبو بغیر د سجرمنا فقد پتاکیک سره احتملو تړدی بهتان لرا و اثم مبین او گناہ کارا چې یو گناہ یو غلطی او مسلمان نه د کړی تی ورپسې ورتړی کنه نو دې ته په اصطلاح د شریعت کې بهتان ویل کیږي یا ایها النبی اے پیغمبر علیہ السلام قل اوایا لازواجک بیبیانو خپلتا وبناتک انو خپلتا ونساء المؤمنین او بیبیانو د مؤمنانو ته یذنینا چراغ کته دي کیالینا پدی باندې من جلابی بهن صادرون دی ذالک دا ادنا دیا تنزیدا ان يعرفنا دا چنشی پیجندے دی پر یودینا تکلیف پنش رسول دیتا وکان الله د الله تعالی غفورا بخون کې رحیم رحم کون کې نو ګوره د دک صادر او د دک پړونی د اچولو مقصد دای کنه چې پدې کې د دې زنانه د زینت پټوي ګوره کچرته د پړونه او د صادر د زینت لپاره اچي نو د دې اچول بیا حرام دي لکه مثال به درکم د اوسنۍ چې کم د پیشنی بورقی دي
دا اوسنۍ چې کم پیشني برقې دي یا دا چې کم صادرونه دي دا چې دا زنانۍ چې اچوي چې په دې سره خپل زینت خلقو ته ښکاره کوي، ګورې د دغ کې اچول حرام دي، ګناه کبیره دی. څه چل به کوي؟ هغه درنې خوږې د حیا او د پردې والا کپړې او هغه پړوني اچول پې لازم دي. ٹھیک شو جی. لئن لم ينتهي ٹھیک دی. وکان اللہ دید اللہ تعالی غفورا بخون کے رحیما مہربانا. لئن لم ينتهي المنافقون کچرت نشدا منافقان سڑی والذین خلق فی قلوبهم چی پڑھنو دائی کی مرض مرض دا منافقت تے والمرجفون فی المدینتی او طلب کون کی ایمون دا مومنان فی المدینتی پدی خارونو کی لنعرینکا خامقا مسلط پکم انگتار ربیم پدی بندے ثم لا یجاورونکا نبیا بنوسی پدی مدینہ کی اللہ قلیلا مگر لگا زمانا ملعونین علانت کل شور پدی بندے اینما ثقفو کم دے کی جمندل شدی اخذونو نشل بشدی وقتلو قتل قول بشی تقتیلا فقتلو سراب سنت اللہ طریقہ دا اللہ تعالی دا پی الذین پای خلقو کی خلو چی تیر شوین من قبل مکر دینا ولن تجدا ہرگز بنمومیتو لسنت اللہ دا پارا دا طریقی دا اللہ تعالی تبدیلا بدلی دل یسألک الناسو تپوس کی دا تانا خلقن ساتی پبارد قیامت کی قل وتوئے نبی علیہ السلام انما بیشک خبر دادا علمها علم دی قیامت چل عند اللہ پنید اللہ تعالی دے وما یدریکا تا تپتنشتے لعل ساتا شاید چلا قیامت تکونوی قریبانی دیرات لنکے ان اللہ بیشک اللہ تعالی لعن الکافرین لعنتی کردے پلی کافرانو باندی وعد لهم تیار کردے دید پارا سعیرہ اور دا جہنم خالدین فیہا میں شبوسی کی پدی کی ابدا مدام لا یجدونا نبم امیدی ولین سوک دوست ولا نصیران سوک مددگار یوما پاورد تقلبو چیو اڑول بشی وجوہم مخوند دی فی النار فور دودخ کی یقولون ویبدی آلیتنا یفسوست منگ لراب اطوان اللہ دا چی تابداری کرو منگ دا اللہ تعالی و اطوان الرسول تابداری کرو منگ دا پیغمبر دا اللہ تعالی وقالوا ایودی ربنا اے رب دمونگا انا بیشک منگ چی اطوانا تابداری کرو سادتنا دمشران دمونگا وکبرانا او دا سرداران اقبلو فاضلون السبیلا پس دی گمراہ کرو منگ لرا درائی حقنا ربنا اے رب دمونگا تیم ورکدیتا ضعفین دوچن من العذابی دا سزانا والعنهم لعنتو کپدی باندی لعنن کبیرا پلانت کولو سرا پر لعنت لوی سرقا دا ضرورن تکیرا لگتے ہاں جی سورت پورا کو زبسی کئی زبسی کئی الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین محمد والہ واصحابہ اجمعین. اللہ زمانگ دا طول دانستا قبول کا اللہ منگ طول تا دا قرآن پاک صحیح پوہرا کا اللہ تعالی منگ طول تا خپل معرفت خپل محبت را نصیب کا اللہ منگ دا خپلنا فرمانین اساتا الہ العالمین زمانگ پڑھنے کے خپل خشیت و خپل یر پیدا کا اللہ زمانگ دا طول دا دوار جہانو حیا پڑھ دی اساتا اللہ منگ طول دا بے حیی دا بے شرمی دا بے پردگین اساتا اللہ زمانگ دا طول پزڑنو کی توازو عاجزی او انکساری پیدا کا اللہ منگ دا تکبرنا دلویینا دریانا دا سمعت او دا عجب او دا خود پسندینا اللہ زمانگ دا طول حفاظتو کا اللہ تا زمانگ ربی منگ دی بندگانیو اللہ منگ نا چہر سمرا غلطیانی شوی دی اللہ منگ تے معاف کا اللہ زمانگ دا طول دا معافی دا مغفرت او دا بخن پیسلی او فرمایا الہ العالمین منگ دا زمکی دا آفتونو دا آسمان دا آفتونو نا اساتا اللہ منگ دا فقر دا غربت دا نیستی او دا ناچاری نا اساتا اللہ تعالی منگ طول خپل رضا لٹون کی جوڑ کا اللہ زمانگ مریضانو دا شفا ورکا اللہ سمر مسلمانان بیماران دی کورنو کی دی کا اسپتالونو کی دی اللہ طول تا شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ ورنصیب کا اللہ بے اولاد تا دیندار اولاد ورکا اللہ دا چا نارینا اولاد نشتے اللہ نارینا اولاد وطورکا اللہ دا چا اولاد دا والدینو نافرمان دی اللہ دا والدینو دا پارے صدقہ جاریہ جوڑا کا اللہ تعالیٰ سمر مسلمانان بے رشتی دی رشتی وطورکا اللہ بے روزگار دی روزگارون وطورکا اللہ بے کور دی کورون ورطورکا اللہ چاہتا دے روزگار او کاروبار ورکڑے دے پا دے روزگار او کاروبار کی ورطا ترقی او برکت نصیب کا اللہ دا رزق بند دروازے ورطا کلاو کا
د مسلمانانو ټول پریشانی ختم کا الله مشکلات ورله حل کا الله د مسلمانانو ټول قرضې د غیبونه ادا کا ضرورت ولا د خپل غیب خزانو نه پورا کا الله د امت مسلمه څومره مسافر دي د ټول حفاظت وکا الله تعالی څومره د امت مسلمه مسلمانان بے ګناه په جیلونو کې په قید وبند کې مبتلا دي د رهایی تنظیم مت برابر کا الله مونږ ټول ته د حرمین شریفین مقبول حاضری بیا بیا نصیب کا الله د امت مسلمه ټول مړو ته بخنو کا الله مونږ سره په دې مجلس کې د اناس ملګری څومره دي یا بهر اوریدونکو چې څومره دي الله ټول خوشاله کا الله ټول ته خیر او برکت ورکا الله د دنیا او د آخرت کامیابی ورکا الله تعالی جوړي ولا د خیر او د برکت نډکې کا د انبیاء او د شهدا او د صدیقین او د صالحین گاوند ورته په جنت کې نصیب کا الله ما ته چې چا د دعا د پاره ویلې دي یا زما د ملګرو ته ویلې دي الله د ټولو جایز دعاګانې قبول کا الله د ټولو جایز تمناګانې پوره کا الله د ټولو جایز ضرورتونو د خپل در نه برابر کا الله په موږ باندې تر قدر تر حاجته د رحمت توبه باران نازل کا رب کائنات زمون گناهونه خو که ارسم ډیر دي الله موږ د خپل غلطو د خپل خطاګانو د خپل گناهونو اقرار کو الله ته رحیمی الله ته کریمی الله ته په موږ باندې په خپل رحم او په کرم سره باران رحمت د ضرورت تر حد پورې نازل کا الله تعالی زموږ د ټولو جولې د خیر نډکې کا الله موږ ټولو ته صحت عافیت استقامت را نصیب کا الله دا دوره تفسیر په خیر او عافیت سره په تکمیل ته او رسول کا الله زموږ د ټولو جولې د خیر نډکې کا اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين برحمتك يا رب